سلامونه ګرانو دوستانو، زه یم اسمت الله هارون او تاسو ګورئ هارون ټیک یوټیوب چینل. دوستانو که تر اوسه پورې مو زمونږه یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو مو که خوښه شوه لایک یې کړئ او همدارنګه د ملګرو سره یې شیر کړئ. دوستانو نن مونږه ګورو چې څنګه کولی شو انټرنیټ ډاونلوډ منیجر ډاونلوډ کو، همدارنګه یې څنګه اکټیویټ کو او څنګه کولی شو چې د ډاونلوډ پینل د ویډیو په سر کې چې کوم ډاونلوډ لینک لپاره لیبل لازم هغه څنګه راوستلی شو، یعنی ایکسټنشن یې څنګه اډ کولی شو. د هر څه د مخه راځو براوزر خلاصو، براوزر کې لیکو انټرنیټ ډاونلوډ منیجر ډاټ کام. داسې هم کولی شو چې ډایرکټ مونږه آفیشل سایټ د انټرنیټ ډاونلوډ منیجر ته یوسي او انټرنیټ منیجر داسې ولیکو، لومړنی لینک خلاص کو، هماغه آفیشل پیج د انټرنیټ ډاونلوډ منیجر مونږ ته خلاصیږي. خلاص کوو، راځو ډاونلوډ بخش ته. دلته ګورو ډاونلوډ انټرنیټ ډاونلوډ منیجر، دې باندې کلیک کوو. ډاونلوډیږي. دوستانو څو پورې چې دا ډاونلوډ کیږي تر هغې پورې موږ ویډیو کټ کوو. هر کله چې دا کمپلیټ شو دوستانو تاسو ګورئ چې زمونږ د انټرنیټ ډاونلوډ منیجر سیټ اپ کمپلیټ شو. کلیک پې کوو. run yes انټرنیټ ډاونلوډ منیجر د سیټ اپ د ډاونلوډ کېدو نه وروسته انسټالوو یا نیکسټ ایکسپټ لایسنس ټرم ایکسپټ کوو. نیکسټ ډیسکټاپ باندې وایي آیا یو شارټ کټ کریټ کیږي غواړئ او یس. نیکسټ زمونږه انسټالیشن کمپلیټ شو. فینش کلوز. د انسټال کېدو نه وروسته مونږ ګورو چې آیا زمونږه انټرنیټ ډاونلوډ منیجر اکټیویټ دی یا نه. د یوې خبرې یادونه به وکړم دوستانو، انټرنیټ ډاونلوډ منیجر مونږ ته چې راکوي ټرایل ورژن چې مونږ ته راکوي، تاسو ګورئ د اول سر کې مونږ سره د 30 ورځو لپاره ټرایل ورژن وي. پس له 30 ورځو کار نه کوي نو مونږه ورسره داسې یو کریک ډاونلوډوو چې هغه لایف ټایم لپاره کار وکړي. نو په همدې اساس باندې مونږه انټرنیټ ډاونلوډ منیجر اوس اکټیویټ کوو. څنګه کولی شو چې انټرنیټ ډاونلوډ منیجر اکټیویټ کو. ګورو انټرنیټ ډاونلوډ منیجر چې موږ سره رجسټر دی که نه دی. اباوټ IDM موږ ته وایي چې تاسو یې ګورئ دوستانو چې ان رجسټر ورژن رجسټر نه دی موږ سره. نو د دې رجسټر کولو لپاره د هر څه د مخ راځم فایل ته. فایل موږ سره وینرار فایل دی. که چېرې تاسو سره وینرار نه وي نو وینرار تاسو باید انسټال کړئ ورته. د دې به هم زه لاندې د ویډیو په ډسکرپشن کې لینک واچوم تر څو تاسو وکولی شئ ډاونلوډ یې کړئ. دا به ایکسټریکټ کړو. ایکسټریکټ هیر مونږ سره فایل ایکسټریکټ شو. په دې باندې کلیک کوو. مونږ سره دلته 3 فایلونه دي چې 2 اکټیویټر دي او یو مونږ سره اپلیکیشن فایل دی. مونږ سره اپلیکیشن فایل زه کاپی کوم، کنټرول C کاپی کوم، راځم C فایل ته، پروګرام فایلز، انټرنیټ ډاونلوډ منیجر، دلته زه پیسټ کوم.
پیسټ راته وایي ریپلیس کا دلته مخکې نه یو فایل هم موجود دی هغې سره زه ریپلیس کوم کنټینیو دا موږ ته راوایي this action cannot be completed because the folder or file is open in another program که داسې میسج موږ ته راکړو موږ به راشو دلته به وګورو موږ سره انټرنیټ ډاونلوډ منیجر اوپن دی دا به اگزیټ کو بیرته به ټرای اګین کو نو زمونږ کوم هغه اپلیکیشن فایل چې دی هغه به ریپلیس شي دلته بیا راځم فایل ته واپس راځم فایل ته فایل کې مونږ سره دوه اکټیویټر دي چې اوس مونږ اکټیویټ کو د یو 32 بیٹ او یو 64 بیٹ اپریټینګ سیسټم یا وینډو دی مونږ به وګورو چې زمونږ وینډو 100 بیٹ ده رائټ کلیک په مای کمپیوټر یا دس پی سی باندې وکړو سیسټم باندې دلته مونږ ته ښکاري تاسو ګورئ دوستانو چې مونږ سره 64 بیٹ اپریټینګ سیسټم دی نو مونږ به 64 بیٹ اکټیویټر چې دی هغه رن کوو ډبل کلیک کوو یس یس یہ اوکے اوس ګورو دوستانو چې زمونږه انټرنیټ ډاونلوډ منیجر اکټیویټ شوی دی که نه کلیک کوو په آیکنز باندې کلوز راځو دلته اباؤټ IDM دوستانو تاسو ګورئ چې زمونږه this product is license مطلب زمونږه IDM رجسټر شو همدارنګه دوستانو که چیرته د IDM نوي اپډیټس راغلي وي هماغه سیم پروسس ترسره کوي لکه مونږ چې که ګورو دلته راځم هیلپ چیک فار اپډیټ لګورم مونږ ته اپډیټ راغلی دي تاسو ته ښکاري دوستانو چې نوي اپډیټ راغلی دي دا به مونږ اپډیټ کو دوستانو اپډیټ زمونږه کمپلیټ شو اوس هماغه سیم پروسس مونږه ترسره کوو کوم چې مونږه په اول ځل کې ترسره کړی و زه راځم ډاونلوډ کې کمپریس فولډر کې دننه مونږ سره اکټیویټر سره دوه اکټیویټر مونږ سره یو IDM و چې دوه اکټیویټر یو 32 بیټ و بل 64 بیټ و چې مونږ 64 بیټ ران کړ او یو مونږ سره یو فایل و اپلیکیشن دا زه کاپي کوم زم سی پروګرام فایلز انټرنیټ ډاونلوډ منیجر دلته پیسټ کوم ریپلیس هماغه سیم پروسس دی اوس بیرته ځم هماغه اکټیویټر ران کوم هماغه سیم پروسس مو بیرته پې عملي که کوم چې مونږه اول کې عملي کړی و همداسې بار بار څومره اپډیټ چې IDM راځي د اپډیټس نه مطلب تر وخت IDM کې نوي فیچر راځي نوي موډیول پکې ایډ کیږي نو په همدې خاطر باندې هغه اپډیټ مونږ ته راکوي او صحیح کار نه کوي IDM نو په دې اساس باندې مونږه هغه اپډیټ کو او همدغه سیم پروسس بیرته په ترسره کو نو زمونږه IDM به اکټیویټ شي د اکټیویټ کېدو نه وروسته ګورو چې مونږه سره ایکسټنشن ایډ شوی دی که نه ګورو دوستانو مونږ سره نه د ایډ شوی باید مونږ سره دې ځای کې یو ډاونلوډ پینل موجود و یو لیبل وي چې مونږ دا ویډیو ډاونلوډ کو غواړو چې دا ویډیو ډاونلوډ کو څنګه کولی شو دا ویډیو ډاونلوډ
دا ویډیو څنګه کولی شو موږ ډاونلوډ کړو دغه ځای کې موږ ته بینلی شي تر څو موږ تر هغې پورې موږ نشو کولی تر څو پورې چې موږ ایکسټینشن د ډاونلوډ منیجر نه وي ایډ کړی. ګورو چې موږ سره ایکسټینشن دلته شته که نه. راځو مور ټولز د مور ټولز کې ایکسټینشن کې ګورو چې موږ سره داسې کوم ایکسټینشن نه دی ایډ شوی د IDM چې موږ هلته انیبل کړو. نو راځم دا مینیمایز کوم سی ډرایو ته راځم پروګرام فایلز انټرنیټ ډاونلوډ منیجر. په دې کې زه یو فایل ګورم په نوم د IDM GC extension 59.crx. دا زه ډریګ کوم کروم کې د ایکسټینشن ځای ته دلته یې ډریګ کوم. ایکسټینشن دا وایرس شکل دی مونږ سره ایډ نشو پیکج انویلټ مونږ سره ایډ نشو. اوس مونږ سره بل آپشن دی چې راشو مونږه دلته به ولیکو چې IDM integration Chrome Web Store. دې کې به دې باندې کلیک کو دا دویم لینک باندې په دې باندې به درته ښکاري دوستانو دې لین کې څه وایي چې ویب سټور ته لاړ شئ. ویب سټور باندې کلیک کو. ویب سټور کې مونږه ایکسټینشن ایډ کو. مونږ سره IDM انټیګریشن ماډیول دا راغی ایډ ټو کروم ایډ ایکسټینشن. څه وایي دوستانو چې انټرنیټ ډاونلوډ ایکسټینشن فار ګوګل کروم هیز بین انسټال. مونږ سره انسټال شو ایکسټینشن د ګوګل کروم. اوس ګورو زه ایکسټینشن ته ورځو. دلته مونږ سره ایکسټینشن اوس راغی. کلیک کوو. کوم بیسک سیټینګ چې دي دا آن کوو. URL ویډیو ریفریش کړل. مونږه ګورو چې مونږ سره دلته ډاونلوډ راغی. مونږ سره کولی شو چې مونږ یې په مختلف کوالټیانو کې انسټال کو ایزیلی. دوستانو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي. دوستانو IDM یو د ډیر تیز سرعت ډاونلوډ لپاره یو ښه اپلیکیشن دی چې مونږ کولی شو په ډېرې چټکتیا سره یو ویډیو همدارنګه کوم سافټویر ډاونلوډ کړو. د نورو سافټویرونو څخه دا یو په شپږ چنده یعنې که درته ووایم 50% 60% هم مونږ کولی شو د هغې څخه زیات سرعت باندې په انټرنیټ ډاونلوډ منیجر باندې مونږ ډاونلوډ کولی شو. دوستانو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي زمونږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښه شوي لایک یې کړئ او همدارنګه د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ او همدارنګه د سبسکرپشن بټن سره د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ تر څو زمونږ نوي ویډیو کوم نوټیفیکیشن چې وي هغه تاسو ته زر تر زره ورسیږي.